کریم ربم سره زما په خوږ ایمان خوشاله کا منګه تاسو ډیر خوش قسمت یو منګ ته دا اندازه نه لګي چې الله پاک په منګ باندې سونه پرزویو نه احسانات کړی دي او الله پاک منګ خپل ځان ته سونه خوخ کړی هم په دې نن ورځ کې وسونه خلک د ایمان نه محروم د همیشه نقصان سره آخرت ته رخصت شي منګ تاسو که یو خو وګورو الله پاک موږ له بې شمېره نعمتونه را کړي دي خو حقیقت کې موږ د الله پاک نه یو نعمت هم نه دي غوښتې او که موږ کوم نعمتونه د الله نه غوښتې دي نو علم غوښتې دي چې الله پاک موږ ته اول د وجود بیا د انسانیت بیا د مسلمانۍ بیا د محمدی والی نسبتونه نصیب کړي دي او بیا په خبر د موږ رستو پیښوي نو بیا به د الله نه سوالونه کړي خو د دې رستو غسلو مثال دا سې دی لکه دا چت خو دا چت په دې بنیادونو باندې قائم دی عزتمندو او د موږ بنیاد اونه نو موږ د الله نه سوال څه کړي وي لہذا که موږ الله پاک د عدم د تیرونه روخ کیو د وجود سعادت الله موږ ته نصیب کړي دي او بې شمېره نعمتونه را کړي دي نو دا ټول د الله پاک احسانات دي د دې وجنا په حقیقت کې وړ او لایق د حمد د ثنا او د صفت او د شکر ذات د باری تعالی الله جل وعلا شانه دی د وجنا هر لمحه موږ تاسو د خپل رب د نعمتونو شکریا ادا کو امام زرکشی رحمت الله علیه د تفسیر یو لوی امام تیر شوی دی هغې فرمایي وی یو سړی حج وکړو او بیا راغی ملتظم شریف ته د کعبې شریفې د دروازې او د حجر اسد په درمیان کې چې کومه حصه ده دې ته راغی او په دې الفاظو یې د الله پاک حمد ادا کړو تاسو ووایې الحمد لله بجميع محامده الحمد لله بجميع محامده یعنی په ټول حمدونو د الله پاک حمد دی وی کال بعد بیا هغه راغی الله پاک د هر کال او اون په دې حج کې د الله پاک موږ تاسو ټول راجم وګرځول کی او انشاءالله په نن ورځ به د تزک خیری په مکه مکرمه کې دعاګانې کوم انشاءالله او اجمالی وستاسو د ټولو صلات سلام پر رسول الله مبارک پیش کوم خو تاسو راته لګو وای د موږ صلات سلام پیش انشاءالله او الله دی وکړي چې ټول د دقس یو ځای یو انشاءالله دل تڑپتا ہے میرے سینے میں ہائے کب پہنچو میں مدینے میں دل جس کا نہ ہو مدینے میں اس کا جینا ہے کوئی جینے میں چل مدینہ آج نہیں تو کل مدینہ او دا اللہ نہ غواړو تاسو یقینو کې مون غوسته نه دا الله پاک را کړی نه دا دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے کو مون د زړه نه غوسته آج تو ہو ابراہیم سائیمان پیدا آگ کر سکتے ہیں انداز گلستان اب بھی ہم تو مائل بکرم ہے کوئی سائل ہی نہیں ہم تو مائل بکرم ہے کوئی سائل ہی نہیں راہ دکھلائے کوئی رہ روی منزل ہی نہیں دیکھائے عمر گری ناصر خبر کولے اچانک ہے دا حج داخل ہو شوا اور بل عمر گری دے داغم ہو شوا منگ سر دلی دے علماء مشرانو تو معلوم دی د شب قدر مولانا یاسر جان حقانی صاحب دامت برکاتو ہم اور میاں اشفاق صاحب دامت برکاتو ہم ما ته دا صرف ستاسو د ختم نبوت د خدمت برکت ته چې الله پاک داسې حالاتو کې فوری ستاسو دا حج داخله نصیب کړه اول ورځ زمونږ چار صدی سبزی منډی کې ختم نبوت کانفرنس و انشاءالله دا دعوت به کور ته کخیری رسو انشاءالله الحمدلله او دا رسېدلې دی او څنګه مولانا مسلم جان صاحب په دې نظم کې تاسو ته وې اوس به دغه قربانو ته تیار اوسیږو او د باطل به یوازې په سترګو کې سترګې نه ورکوو
ان شاء الله په هر ډګر به موږ د باطل مقابله کوو ان شاء الله. سبزی منډې کې د موږ د چار صدې تقریبا لسدول سقادیانانو د اسلام آباد دلته کاروبار شروع کړو. زه به تاسو ته دا د زړه درد خبر وکم او یوازې تاسو ته نه کوم د ټولې دنیا د مسلمانانو ته کوم چې نن په دې ټوله دنیا علماء حق علماء دیوبند الله پاک د ټول انسانیت نه د ټول عالم د پاره یو ډیر لوی نعمت نصیب کړی. نن مردان کې هلته د سبزی منډی په حواله باندې الحمدلله اجلاس دی. موږ ته پته نشته په کومو کومو طریقو دلته راغلي دي زما محترمو. خو زما عزیزانو ټیک ده موږ کمزوري وو ګناهګار یو خو کم از کم په عقیده خو کلکو سي دل پکار دي کنه عزتمندو. زموږ ستاسو په دې علاقو کې څنګه دا نوي نوي خلک راځي وو موږ هغه عقیدې قبلو زموږ عزتمندو. زموږ ستا پلار نیکه خو مسلمانان وو او که موږ خو مسلمانان یو هغه غیرتمن مسلمانانو نو چې مسلمانانو د هغې عقیده ولې موږ پرېږدو د نورو خلکو عقیدو پسې موږ تاسو عزتمندو هغه لاړ شو. نو په دې الفاظو یې د الله پاک حمد ادا کړو نو کال له بیا ورته الله پاک د حج توفیق نصیب کړو. بیا یې دقسې وکړل چې بیا دا حمد وې نو یو حاطفي آواز ورته وشو چې د الله بنده ستا د هغه حمد ویلو د ثواب لیکلو نه خو لا فرشتې فارغې نه دي. نو حقیقت کې دا ټول نعمتونه که بې ذات دي او که بل واسطه دي دا ټول د الله دي. و الله پاک کوچالې یو نعمت ورکړي نو په دې کې د هغه بنده څه خصوصیت نشته. لکه موږ تاسو له الله پاک یو صلاحیت راکړی دی او د هغې نه موږ خلکو ته پیدا ورکوو نو دا خو د الله پاک ورکړه ده. یعنی بله یو ډاکټر صاحب دی متشرع دی نیک انسان دی او هغه په یو ډېر نازک بیماری باندې غریب هغه مبتلا دی الله دې ولې صحت ورکړي عزت مندو. که زما ستا دا نرو سیستم معمولی دا نیرو سیستم معمولی زموږ ستاسو متاثر شي نو زما عزتمندو موږ او تاسو خپلې بولې هم نشي سارول. بهرحال د الله پاک نعمتونه بشمیر دی. الله پاک خپل فرمایي وان تعدو نعمت الله لا تحصوها. کو تاسو زما نعمتونه شمارلو غواړئ نو نشئ شمارلی. بل یو ملګری راغلو پایلټ دی نو ما ته وی د دې تهجد وخت کې د پاسېدو وي د دې شعاګانو خپل اثرات دي د سحر خپل اثرات دي ډېر ښکلې خبرې کولې. بیا ما ته یو خبره وکړه مې یو ځل په یورپ کې یو تبلیغي ملګري چاره دام کو نو چې کله د سټ مسه وکړه نو یو ډاکټر ورته ولاړو او تعجب به ورته اغېشته و چې دا سړی څه کوي. بیا ورته وی ته څه کې د کوم ځای زه د پاکستان یم دا چاره دام کوم وی پاکستان کې څونه پاګل خانې دي. ورته وی ما ته خو پته نشته خو کمې دي د امریکې په یو نیویارک سیټي کې د سلو نه زیاتې پاګل خانې دي. هغه ورته وی ما په دې ریسرچ کړی دی تحقیق مې کړی دی چې که د چا پاگل پن مرض وي او دې دروازې پنځه ټیمه لون لاس په سټ باندې راکاږي نو د ده دا بیماری به ختمیږي. هغه ورته وی دا د اسلام یو مستحب حکم دی د سټ فرض هم نه ده واجب هم نه ده سنت هم نه ده مستحب ده. نو چې د اسلام په مستحبو کې دونه پیدا ده نو بیا د پیغمبر اسلام سنت طریقې الحمدلله په هغې کې به څونه پیدا وي په واجبو کې بسونه پیدا وي په فرایضو کې بسونه پیدا وي. ګورې موږ تاسو ته دا دنیا لوی ښکاري او دا خپل ځان راته رکوټ ښکاري خو حقیقت کې د دې ټولې دنیا
اگر چپ سم او میموری کارڈ اللہ پاک دا انسان دا ہیومن باڈی پیدا کرے دا تے مختصر دے اگے ڈیٹیل کی نوشت لے جس سے پدے کائنات کی دی نو پدے رکوٹی انسان کی اللہ پاک اگر ٹول پیدا کری وفی الارض آیات للموقنین وفی انفسکم افلا تبصرون من کلا کلا نوجوانان ما تو لگے توجہ ساتھ بچے ما تو گور دی مرگی تو ما تو گلا مرگی نا خدی خان محترم دروس یو سندان خلا تلا خلا تا نو چی اگر آگے واپس مکی تا نظم کی خکل کلا ولی خکل کلا وی دل دا جکم نعمتون دینو دا نعمتون آلتا نشتا خدا غم مذہب سر تعلق نشتا دا ہدایت نا محروم دے نو ذہن دے طرف تلا نرل چی دا کم ذات تے چی آلتے ندی پیدا کرے سوکے نشی پیدا کولے او جدل تے پیدا کری دی سوکے بندولی نشی دنیا سین دانان غیر مسلم ابل اور اندر پائلٹ مرگری ماں تے ہوئی یو کسوی ماں تے ہوئی چیر دا جنت دوزخ دا دی عیسیان و عالمان و دا مسلمانان و عالمان و دا ذان دا عرص ذکر کری دی وی سروہ دی پس رہا تو وی چیر دا کائنات ندی یقیناً پا دے کائنات دا چاہول دے دا کائنات دا چاہ قبض دے قدرت کی دے ذکر خدا نظام علم اگر چلی گی وی ماں دے جتا خدا خبر ماں سر نمان اللہ وزی سنگا ماں سر مانے دا چائنہ یوسو سینسدانانو ایمان روڑو خود دہریان دی کمیونسٹ دی آگی والی ایمان روڑو وی من نظام شمسی تو قتل او من دی دنیا تو قتل بچے شورم کے گلو نو خوا چی پا دنیا کی روزانہ دنیا ایکسیڈنٹ ٹکے گی او دا من نظام شمسی صرف داغی سیاراتو تمنگو گورو تاسو باغا ڈاکومنٹری کتلی جس سپیڈ کی سیارے راشی راشی یو داسی لاڑشی بل راشی لاڑشی یو ستوری بل سر نہیں جنگی کی معلوم داشو جی پدی باندی دی یو ذات تصرف شتا دی ہولڈ پیشتا دی زگا دی دا ٹکرونا اگا ساتھی لی دی دی وجنو تا اللہ پاک دی ایمان دولت نصیب کو منگتا اللہ پاک مبتا کی نصیب کری ٹولے الحمدللہ اس عزت مندو آغا ذات چی پدی ٹول کائنات ہول دے آغا ذات منگل دیر نعمتوں نہ راکڑی دی زمان زیادی رگو دی بدن کی دا رگو نہ دی دیتا نارو سسٹم بھی لیشی بک آف سینس لکی دی یو انسان رگو نہ چی سٹیپ وائز یو بل پسی کی خود لیشی نو در طول دنیا نہ دو دل تاوی گی خدا انسان دو نہ خط اللہ پک پیدا کردی دا سی بشمیر نعمتوں نہ نو اللہ پاک فرمائی تاسو زمان نعمتون سچ دیو نعمت نعمت لفظ مفرد دے آگے سر متعلق کم نعمتون دینو تاسو نشہ شمار لے دا اللہ پاک نعمتون دا شمار نبہر دی توجہ پورا ساتے خو اللہ پاک یو خو فرمائل چی دا شمار نبہر دی خو بل طرف تے دام فرمائل ثم لتسألن یوم اذن عن النعیم چی تاسو نبا اور از قیامت ضرور بھی ضرور خامخا یو یو نعمت بارے کی بتا سونا تپوس کو لیش دشمار نہ بہت دیکھو تپوس بدن کی گی لگتا منگ دا اخکل استر گی دی 26 کروڑ کے امرے پاک اللہ پاک نصیب کری دی منگ نبا اللہ پاک تپوس کی چی منگ پہ پردو خود تا کتی لی دی قرآن تم کتی لی دی علماء مختم کتی لی دی کو پردو خود مختم کتی لی دی تاس یو یو نعمت تا منگ سوچو گو بیا نعمتو نا سا آفاقی دی سا انفسی دی زمان پا دی بدن کے دن نصور نعمتو ندی خو اللہ پاک پا دی بشمیر نعمتو نو پا منگز باتنا نکی چھت دا با میمانے چھت دا نعمت دا می در کڑی دی دا می در کڑی دی دا می در کڑی دی سوچ کوئے پا بشمیر نعمتو نو کی صرف پا یو نعمت اللہ پاک پا منگز باتنا نکی سوچ کوئے نو پا دی بشمیر نعمتو نو کی جی اللہ پاک پا منگ نعمت با پا غیوز باتن کی نا ابد ٹولو نلوی نعمت بھی ہوگو نوی اللہ پاک دا نوی چھے دا با بیمانے چھے دو آسمانو نے میں تاہو دا پارا پیدا کری دی اللہ پاک بخپل وجود
او حقانیت ان فی خلق السماوات والارض اختلاف الليل والنهار تقریبا ات دلائل دے کہ اللہ پاک ذکر گئی اللہ پاک بات نہ کی دلو جنت اللہ پاک پیدا کرے دے اللہ پاک بات نہ کی وچ پاغیو نعمت بات نہ کینو حقیقت دا دے چ اغه نعمت بہ یواد د ټول نعمتونو نلوی نوی بلکہ دا ټول نعمتونو بہ دا اغه نعمت په وجہ باندې اللہ پاک مونږ ته نصیب کړي اغه نعمت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لقد من الله علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا البتا په تحقیق سره علماء پدې پیګ دما محترم اللہ پاک ماضی ذکر کا لام قد سر خبر مؤکد متحقق کلا چه ما پا ایمان والا پا مومنان دا احسان کو چه دوی کہ میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عظیم پیغمبر رو لے گا یعنی ترجمانی داشوا چه اللہ پاک فرمائی چه دا با میمانے چه تاسو میں محمدیان پیدا کریے زمانگا لوئی ڈگری لوئی کالیفیکیشن زمانگ سچے دے اسنگا چے عجی صاحب رحمت اللہ علیہ فرمائی زم محمدی اما دا ازل نستا دا عشقے پدام بندی اما زم محمدی بس دا زمانگا لوئی ڈگری دا دا نور ٹولی شولڈر ہے دا با زمانگ نخکت کزی گی عزت مندو منگ چے کہلے لحد تا کزی گو منگ سر بدق یو ڈگری بھی دا نوری بنی بھی علماء ناستی امنگ دا منطق اصول دی چه الامور الخارجیت لا تعتبر خارجی امور دا معتبر ندی فارابی و لوی سینسدان تیر شوی دی دید اسی دقری لمنه که ناس تو مطالعه کولا دا باچه قاپله تیر شوا دا روغ مخ که روانو دل راغی دا توی پاسا لطه والا ورکلا دو تا دا سی خسیری سنداسو کتلوی صدی وی پاسا ملا باچه را روان دی و تلا مانا تا پوس گئی آگو دے بادشاہ سے تو ہوئی بادشاہ تو نہیں بیجنے بادشاہ سر پوج بھی لخکری بھی او اگر سر دیر روب و دب دب بھی وی من دا امور خارجی دی وی بادشاہ کے دنن سے صفت ما تا او آیا پیش بھی دنن بگیزے دی پاکستان کے نن وزیر اعظمی سبا اسیر اعظمی نن وزیر وی سبا اسیر وی نن صدر وی سبا ملک بدر وی موین قریشی دا مو وزیر اعظم حکم دے گی پتہ لگی عزت مند او الحمدللہ یوں تو راہ محبت میں ہم پر بڑا مشکل مقام آیا نو تو رستے سے ہم ہٹے نہ ہم نے رہنما بدلا دا یو عالم چرا اغلے دے کورا نو دے جے دا کور پر درشل قدم راڑو لے دے نو پا دینیت نے دے اغلے جے دا بخبلو بچو لبیا واپس دم او یواد دانا دا اللہ نا سوال کی جو خدایا زما دا سر قبول کی او خدایا یو رز راوانی چے دے بخبلو بچو لباپس را نشم خدایا نن چې د موست ایمان بچته په خدای قسم دا د علماء د برکت دي درمن بیا وخم پتری په خپل ټوټه ټوټه کچکول کې هغه نی خان خو به خیر د پښتنو نه د پښتو د پاره غواړم او موږ به چې خیر دا مسلمان نه د اسلام د پاره ایرو را خیر دې کنه د دې کافر نه ځانو ساته د دې نه ځانو ساته د دې نه ځانو ساته الحمدلله ہم ہیں سورج ہمارے ساتھ چلو ہم جہاں ہوں گی شب نہیں ہوں گی خود چ غم کو دس دا پارا غم کو غم ستا دا پارا کو زمان یو تبلیغی من کرو اللہ پاک دے مغفرت نصیب کی اور ڈیر یو خوش طبیعت ہے انسانو اجو وہ پنجاب تو چلے لتو ندری پٹکی بو سرو تورو مسرو سپین و مسرو شین و مسرو بیشے مردم شناسی و وقت شناسی و موقع شناسی دا خو لازم دا اگر بوی دی نورو تو سگوری نو ویدو چلار شم سور کتو شاہ جی وازو کی سوک سوکی سوک سوکی اگر بھی یو دن یو سڑی لیو نی رور گیر اخریلا نوی اگر دا گیری مبارک ویختی واغشتلو یا گندنالے کی اغردل وی مات جی دا بدی کے نغر دے وی اگا نی رور ما سر پا جگڑ شو وی اگا چاہے چی گیر خرے لے ون وی اغم دا اگا نی رور پا طرف شو ما سر پا جگڑ شو وی مات جی اے رورا زو سر ستا دا پار جگڑ کم چی دا دا گیری مبارک ویختو دا بدی گندن آلے کے نغر دے نو پا خدے قسم چی نن دا علماء چی دا دی ند سڑی توب تن خاگانی دی نن منگر قادیانی تو ویلی شو جدا ما دا امام دون تنخال بل کافر تو ویلی شو عزت مند نن پٹول دنیا کی انجو لگیا دی کارو نہ کئی خدا انڈر چرچ کئی نن تب گلی کے کم کار کے تدا انڈر ماسک انڈر مسجد دا کے انڈر مدرسہ دا کے
دا عالم نته دا تپوس کې دا شی اوکم از دا شی اونکم نو زما محترمو نن که هر باطل سره دمغه مقابله دا که هغه د علم په میدان کې دا که د جهاد په میدان کې دا که د سیاست په میدان کې دا که د تبلیغ په میدان کې دا که د ختم نبوت په میدان کې دا کو دفاع صحابه اهل بیت میدان کې دا الحمدلله دا د خپل مسلمانانو رونو د عقیده د حفاظت لپاره علامہ شان و شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ دا چاچ دا مہا مقول دے اولان دی کلم دی ہم پر یہ بات کھل گئی ہے او تاسو کو شان اور شاہ کشمیری سے اپنے پہ جانے جسو کو نو مشرانو دا تورنگزو علامہ شمس اللہ افغانی رحمۃ اللہ علیہ کو پہ جانے کا نام افغانی صاحب دا وقت دا ٹول دنیا لوی عالم کو نو نو چی افغانی صاحب دا ٹول دنیا لوی عالم نو استاد بے سونا لوی عالم آغا استاد سے فرمائی ہم پر یہ بات کھل گئی ہے کہ گلی کا کتا بھی ہم سے بہتر ہے اگر ہم تخفض ختم نبوت کا دفاع نہ کر سکے. چلتا پھرتا کتب خانہ جیسے بھی وہ کتاب و قدا سے تیرہ تیرہ نہ کال کے بداغ نہ کتاب نہیں رہ دی اخبار بے نہ کہتے ودا زمد دہن نبیا اوزی نہیں عزت مند دا علماء چنن دا ستڑ کی زمان ستاسو دا قیرے دا حفاظت دا پار دا عزت مند. اس رسول اللہ مبارک دا اللہ پاک نعمتوں کے لوئی نعمت تھے بیا دا نبی علیہ السلام شان اگر منگ دوسنا بار خبر ہے چھ منگا ذکر کو سب کچھ خدا سے مانگ لیا تجھ کو مانگ کر اٹھتے نہیں ہیں ہاتھ میرے اس دعا کے بعد. اگر عظیم شخصیت اللہ جی منگ داغی دا مدینی منورے دا غلامانو پا غلامانو کسو چھ اللہ جی منگ دا مدینی منورے پسپو کشمار کی اور دا تعلیم منگ تخپل مشر قاسم العلوم والخیرات مولانا محمد قاسم نانوتی رحمۃ اللہ علیہ راکڑے امید علاقہ ہے لیکن بڑی امید یہی کہ ہو سگانی مدینہ میں میرا نام شمار جیوں تو سات سگانی حرم کے ساتھ پیروں اور مجھے تو کائے مدینے کے مور و مار. رسول اللہ مبارک غصہ زان لے کتاب دے غصہ مصطفیٰ ٹولو صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ علیہ وسلم کی آنسو رسول اللہ علیہ وسلم کی مسکراہٹے اوے نور بپریرو ددے معراج دا موقع دا سیرت بسوک مرتب کی حسنگا جدا قرآن کریم دا علوم دا سمندر ملغلری جمع کول دا چا دا وس کار ندے نو دارنگی دا نبی علیہ السلام دا سیرت دا سمندر ملغلری جمع کول دا چا دا وس کار ندے دے وقت پورے تقریباً 33,000 کتابوں نے نبی علیہ السلام پر سیرت لکھی شوی دی. دا غلام قادیانی پر حیات باندھے ان کتابوں نے لکھی شوی دی. وی سل دل میں 24 گھنٹے کے تیشی مچا دے کول سل دل میں اگر سر بدبشی دوک برے خواہ لوٹا بمبا گوڑا بمبا پیشوی آؤ بس کلب نیو پدے دبل قلب مکانی کو لو کل دبل پدے دبل میں قلب مکانی کو دیا لرے پیغمبر خد پاک د ٹول خل کو نہ اوچت خانہ دان کے رالی گی اور پیغمبر اللہ پاک د ٹول خل کو نہ خشتہ رالی گی اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د ٹول کائنات نہ یواد خشتہ نہ دے بلکہ ٹول کائنات چکم حسن اللہ اور کڑے دے دے مطلب برکت رسول اللہ مبارک اور کڑے دے لگا مشہور ادا دے اللہ پاک حسن پیدا کنوی نمی یوسف علیہ السلام لور کے نمی نور مخلوق لور کو خدا خبر دے دے کہ پورا نہ دا اللہ پاک دا ٹول بیارا غن کن یوازی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واحسن من کلم ترقت عینی واجمل من کلم تلد النساء خلقت مبرئا من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاء. نظام محترم دا نبی علیہ السلام دیر صفات تھی او بعض صفات خصوصی دی لگا پا کم نسبت تھی اللہ پاک نبی علیہ السلام تا معراج نصیب کرے دے تول پیغمبرانو باندھے منگ یو شان ایمان روڑے دے لا نفرق بین احد من رسلے و تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض فخپل مسکد انبیو فرق مراتب شتا زمنگ دا ایمان دے چہ دا ہر پیغمبر نہ زان لزان لہم او دا ٹول پیغمبرانو دا مجموعی مقام نہ زان لا آنچ خوبا ہم دارند تو تنہا داری دا نبی علیہ السلام مقام اللہ پا کوچت پیدا کر دے بلکہ پیدے رما عوام رونو زان پے کے منگ دا رسول اللہ مبارک امتیانیو
قیامت پوری ټول مسلمانان او صحابہ بذات ټول پیغمبران هم په دې باندې مکلف دي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ذات باندې ایمان وروړي لام تاکید لونی تاکید سره فهمي وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُّصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ هر پیغمبر پدې باندې پابند دی نو رسول الله مبارک لکه الله په کوم خصوصي نسبتونه ورګړي دي نو داغه یو نسبت عقیده ختم نبوت ده څنګه د من عقیده توحید ده چې الله پاک سره نه په ذات کې شریک شته نه په صفاتو کې نو پیغمبران الله پاک ډیر لالي ګلی دي انبیاء رسول الله پاک ډیر لالي ګلی دي خو اخیری نبی اخیری رسول چې الله پاک را لګل دي هغه سیدنا محمد عربي صلی الله علیه وسلم دي